oportunidades lúdicas e energia. او د ادم د بچو سر د ارتداد د غد تلیح خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله سره د ملاقات پوری پست ډوډۍ چې د خپل جون کې نوې دي دنیا د زړو د غول زین دي مؤمن ته حدیث کې راځي مؤمن ته چې په خپل کې معمولی غنه لړ شي کې د دې لسه ته الله ګناه ریږي معمولی غنه الله چې ګناه ریږي ها نجی سڑے پر سخت کی پروتی پر مصیبتوں کی امتحانوں کی عجیب بدلے کے بول اللہ دیر سور کی گیا وہ دی حدیث تگور دا عائشہ رضی اللہ عنہ روایت تے پر دی پسی ویچی ما شبع آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم منذ قدم المدینہ من طعام بر ثلاث لیال تباعا حتی قبط پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کورنی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کورنی دے کلی نچی مدینی تر اغلی دی دریو رزی پر لپسی دے غنمو پا دوڑو باندی نیدی مالا شی دریو رزی پر لپسی دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کورنی تا پا ملخی دے دوڑی ندے ملاو شی دریو رزی پر لپسی ثلاث لیال انتباع دری ورزی وسلی تیریش دری ورزی وسی شئی خود دری ورزی ابوی تا پر لپسی دا غنم و روڑی دیسی ندن ملاو شوی چی خیٹے پی ڈکا کری او زمان دی عمرونو تو گوری او سڑے دے پنزوس کال عمری دا دو سی پوری پا مڑا خیٹے روڑی خوڑے لی دا یو سڑے دے دیرش کال عمر دے دو سے پوری پا مڑکھیٹ روڑی خوڑے لیلا یو سڑے دے سلویخ کال عمر دے دو سے پوری پا مڑکھیٹ روڑی خوڑے لیلا دیبم لیگی آئی خبری بکیر وی حالات منگنے گٹ وڑ تھی دریو رزی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کورنی دیسی نہیں را گری چی پر لپسی دے اگوی دا غنم روڑی خوڑی پا دی طریقے سر چی خیٹ پ عائشہ رضی اللہ عنہ ویدہ بل روایتم دا غیرے ما اکل آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم اکلتین فی یوم الا احداہما تمر ویدہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کورنی با پورس کی چی دو پیری روڑے خوڑا نو یو پیر با پکی کجوری خوڑی لازم با پیو روڑے کی کجوری وی یو ٹیم بوتا روڑے ملاو شو بل ٹیم با روڑے نو نو بے با کجوری خوڑی گزارے دا گوی بکا جرو بندی روانا طول گزارے دا گوی بکا جرو بندی روانا دو رزی بے دو پیری روڑی ہو کھوڑے کن نو دی یو پیری کے بعد لازم بے کجوری کھوڑی نور سبنو صرف بکا جوری وی مطلب دے چی دیسی وقت پا گوی ندے راگلے دا پیغمبر بکورنی باندی چی پا ورز کی دی دو پیری روڑی ہو کھوڑی غنم وربش ہو داو تمیرا ہوشی کہ یو پیر بے غن که ده ورزی به کجوری و خوڑی ده شپی باوتا به دوڑی و که ده ورز ده شپی به کجوری و ده ورزی به دوڑی و خوڑی خود دیسی دوڑی نو آچه دو تیم آگوی تا پورا شه نو کجوری به یو تیم نبوڑی ده بل روایتم ده عائشه رضی اللہ عنہ وی کان فراش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من ادم ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تلائی ده سرمنی نجوڑی شه و وحشوهو من لیف او دن دا کجورو دا پوستکو نیڈا کڑی وا دا دا خوگ انسان چا گا دا زمکی پا دی مخ باندی گور انسان دی او دا ادم دا بچو سر دا اردی دا دا گد تلائی حال دی دا سرمنی نا دا گد تلائی وا با ایک دن دا کجورو دا پوستکی دا کجورو دا ونو دا پوستکی بگی اپراتو دا غین دا تلائی دا کڑی وا پا دی که واقع گزارکو ہے واغا واقعو تا استمالوم اکلی چی بسی عمر بن خطاب رضا را گئے او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دخپلو بی بیانو نخپشے و قسمی خوڑلے و چی اومیش بکور تا نراز نو عمر بن خطاب چی را گئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا اوکی تو پجڑاشو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو اولی عمر جاڑی اولی آگے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا ملاکی دا کا چٹائی نخی اولی دی دا دید اللہ سے پجڑا ہے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جوانا
موت پسنگ تلاینو کی پسنگ سوبو کی پسنگ بالختونو کی پسنگ قالینونو کی جوان تیرو دا سی قالینونو نن سبا من پا کورونو کی چولی دی چی خپا بگی که دی خپا دن ننوزی او دا اگا اوچت انسان سر پست تلاینو دا دا اگا تلاییو آر تا سوچو که چی رسلی تلایی کی دن نا دا کجور دا پوستکی پراتی دا کجور دا ون پوستکی پا دی که واقع سارا موکی او سه خوب بو کی بجے گی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تلائی حالو دی پسی دا انس بن مالک رضان روایت تا دیتا وکیل قطادو ہوئی قطاد رحمه اللہ وی من با دا انس بن مالک خوال راتلو و خبازوه قائمون یو رز منگرالو او دا غدا نامبائی لی یو دوڑی بخوری دا انس بن مالک سر جکم نامبائیو اگر دوڑی پا خوالی لیگیو نوی اگر منگ تیجی کلو کلو خوری آنس ابن مالک دی ملگرو تی خوری خوری نعمتون خوری دی فما اعلم النبی صلی اللہ علیہ وسلم رأى رغیفا مرققا حتی لحق باللہ ما دا پیغمبر سر جون تیر کڑے دا خزمت میں دا اگر کڑے دا خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سر دا ملاقات پوری پست دوڑی جا دا وفبل جون کی نوری دی ما رغیفا مرققا حتی لحق باللہ پست دوڑی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخفل جون کی نظری جلی ولا رآ شاتا سمیتا بعینه قط او نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخفل استرگو بندی پورا کامل گڑ لی دلی جاگر دی سرکڑی شوی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخی دا پروتی دیزی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چھتا بخفل استرگو ندی دلی دا مرگ پور دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جوانو دا بل روایت عائشة رضی اللہ عنہ دے وی کان یأتی علینا الشہر ما نوقد فیه نارا کلنا کل با یومیش پورا دا نبوت پا کور بانی تیرش وور بونا لگیت كان يأتي علينا الشهر ما نوقد فيه نارا كلنا كل يوم يشبر التيرش وبنكور كبورنا ولا كذا إنما هو التمر والماء طول جزء رزمن بوبو بكجرو بند إلا أن نؤتى باللحي كشرت شاب كلنا كريس لقى وانت كي غهر ولا ناقب من جوه ولا نور جزء رزمن طوله أقرب بكجرو بوبو بند بروهانا لدينا بعد حديثه عروووی وی عائشة رضی اللہ عنہ دا خبر آگتا کڑی وا انہا قالت لعروت ابن اختی وی اے خوریہ اس دی حدیث توقی دی عائشة رضی اللہ عنہ عروت وی اے خوریہ ان کننا لننظر الى الہلال ثلاثة اہلت فی شہرین من بودی سپومیت کتو نو دری میشتی یعنی دری سپومی با منگ ولی دی پا دو میشتو کی دو میشتی با منگ بانی تیری شو یعنی دری ما با داخل شو اس کے سڑے سوالو کی چی پا دو میشتو کی دری میشتی سنگی نی دری پیر سپومی سنگی نی سپومی خو میشت کی او پیر رخی جی که نا پا ولی کی روخی جی خلو کی دا دی میشتی عائشة رضی اللہ عنہ من خو با دا میشتی دری میشتی پا دو کلی دی نو دا گی دیسی معنی دا دا چه اولنی سپومی خوب اولیده ده اولنی میش پاولک بیا بری دوی میشتی پاولکی سپومی اولیده ده دقی میشتی او بری دقی میشتی پا خیرکی بیا ده دری میشتی سپومی اولیده نو ده پا دو که سو سپومی شوی سو میشتی شوی دری شوی یعنی پا منگ بنده با دری میشتی تیری شوی دری میشتی و بگی روخه تی وما اوقیدت فی ابیات رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم نارم او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا بیبیانو پا کوٹو کی پا یو کوٹا کی با مورنو لگی دلے دو میشتی دری میشتی با تیری شوی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کوٹو کی با مورن بلے دو عروتی ما کانے یعیشو کم نتاسو لجن پس تیرو ورتی خوریہ الاسودان التمر والما دا پا میشتو میشتو با من کجورو بوتا پراتو
إلا أنه قد كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الأنصار د پیغمبر صلى الله عليه وسلم گاونډیانو په انصارو کې كان لهم منائح دا ویسره ګډی بي زیوی پیواله وكانوا يمنحون رسول الله صلى الله عليه وسلم من أبياتهم فيسقيناها اغوی بکلنا کله پیغمبر له پیرا لګل نو پیغمبر په ټولو بي بيانو باندې غپي وسکول نور بو زمون گزاره هغه په کجورو باندې روانه او په اوبو باندې روانه وه. په دې باب کې اخرنی حدیث دی د ابو هريره رضی الله عنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی اللهم ارزق آل محمد قوتا، ای الله د محمد صلی الله علیه وسلم کورنۍ له دومره خوراک ورکړه چې د هغوی په صرف گزاره روانه وي. دا به هغه دعا وغوښته. دنیا نه بې رغبته انسان، یا الله صرف دومره دنیا روانه دومره دنیا راک چ هغه د دوی قوت شي، دومره خوراک راکه چې دوی پرې گزاره کوي. بس دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوند، دا د صحابه کرامو ژوند، دا د هغوی د غربت حالاتو. امام بخاری رحمه الله دا باب راوړی دی دپاره دی او دا حدیثونه تا ته دا وایي چې دنیا د زړونو د لګولو ځای نه دی. دنیا وقتی تور وقتی طور جون پکی منگ تیرے او دلتا زلمہ لگاوا او را دے صحابہ کرامو تا او را دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دوی دنیا دا حالو فاللہ والا خیرت ورکڑا نو اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ لا دا شکر دا کولو توفیق راکی او دا صبر کولو طاقت اللہ منگ لا راکی او اللہ دی منگ لا کم نعمتونه چې الله موږ را کړی دی الله دې موږ له د هغې د استعمالولو د الله په بندګۍ کې الله دې موږ له طاقت راکړي. والله سبحانه وتعالی دې زموږ ټولو ملاقات د دغه خوږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره په جنت کې وکړي، او د دې صحابه کرامو سره د الله زموږ ملاقات په جنتونو کې وکړي. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.